إنه نائم وقال بعض من نائمة القلب يقال فقالوا مثله كمثل رجل بلد وجعل فيها مصبة وبعض داعيا فمن أجاب داعيا دخل الدار وأكل الموت بموليه usi bahkan bertadbir misal dalam masal cara kejabat. لم يدخل الدار ولم يأكل من المأثمة فقال قوله ولم يبقى فقال بعضهم إنه نائم وقال بعضهم إنه نائم ونامت والقلب يقظان وقالوا الدار والجنة والداعي محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم. أول ما تبع القرآن والسنة شابه. فمن أطاع محمد صلى الله عليه وسلم فقد أطاع الله ومن عصى محمد صلى الله عليه وسلم فقد عصى الله محمد صلى الله عليه وسلم. فرق بين الناس تابعه قتيبة بن سعيد الذين خرجنا سعيد بن أبي عن جابر رضي الله عنه خرج علينا النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان بن بشر إبراهيم عن حمام بن قتيبة رضي الله عنه قال يا معشر القرآن يا علماء باب التوحيد أغا زمانك قارئا سوق كل الدين هذا من استدلال أقرأ دواماني يو أحسن الناس قراءة يو أكثر الناس جمعا للقرآن أو أغا زمانك يبقى القرآن سوق ندير يادو نو علم أغا زمانك وعلاية نوا يعني وقاية نوا نحو ميرو ميزان صرف نو علم خطب أو يا معشر القرآن سوق مرادي يا علماء مخبر رادي استقيموا برابر شيء ولتاتو سب سين برابر شيء قرآن سوق عملوا كه خلافت کا بے بشریت برابر ہے وقد سبقتم تاسو مسبوقین تاسو مخکشوی سبقا بعیدا سیکا بعیدا بعید در رتبه دی و بعید زمان کې دی تاسو پس په ډیر رستو ډیر زیات خلق راځي لږ زمانو کې نو هغه بستاسو سړي شابه تاسو نه به مسائل تکي وإن خاصتم يمينا وشمالا لقد ضللتم ضلالا ولي تغيب طول وبال بتصبان لبي نقول الدين سماج مشوا إلى قرآن اتباع ده علماء اتباع نتسيقوا اتباع ده قرآن ده علماء اتباع ده قرآن وسنة اتباع ده كنا والبسيشة وبه قال حدثني أبو بكر قال حدثنا أبو سعد الخدري أو سبقتم مخي شوية فالله مخي كريه سبقتم لقولوا خلقنا أو سابق فسرست لاحق رواني كني والبسيشة عن أبي هريرة عن موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما مسلم ومطر ما بعثني الله به كمثل رجل أتى قوما فقال يا قومي إني رأيت الذي شبعني وإني أنا النذير رؤيا فنجعت منكم السرعة شابه فأطاعوا طائفة من قومي فأدلجوا وتركونا ما لي فأدلجوا وكذب طائفة منهم فأصبحوا مكانهم فصبحوا الجيش فألفوا مثال من أطاعني فاتبع ما جئت به دشبه ودرده ثم مثل من عصاني وكذب بما جئت به دشمن فراشي هلاك به الشيطان شابه وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس له غير المسؤول قال قلني عبيد الله بن عبد الله بن عبد الله رضي الله عنه قال لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر بعده وكفر من كفر من النار وقال عمر لي في بكر فتقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وبدر يقاتل الناس حتى يقول لا اله الا الله ومن قال لا اله الا الله وصل مني ما له نفسه الا بحمد ويسامه على الله قال والله لا قاتل ما فرق بين الصلاه والزكاه فان الزكاه حق المال والله لو منعوني كذا كان يوجهه الى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد پیغمبر نے کمشی والقوم والا ذرا کہ جہاد بقوم سبب پیغمبر اتباع شغل كمشي والقوم لقاتلتهم على منعي فقال عمر فوالله ما وإلا رأيت الله قد شرع صدر ببكر القتال فعرفت أنه هو الحق وقال لي ابن بكير وعبد الله أن ليس له غير عناق وصح والله الناس عناق ويقرأ قال घोड़ा के पितड़ी रुकबा मेरा सेहता हुई थोड़ा सा भी थी मामूल ज़कत में चला गड़ी चेले बच्चे मुतवर की ज़कात थी या अगर से मुतवर की माल तवील की मुराद न माल कलीला दे मुबालगा दा शबा ويقال في حديث الشافعي مرسل وكذا قال قتيبة قال وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثنا نواف بن موسى بن شهاب قال حدثنا عبيد الله بن عبد الله بن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قدم معاوية بن حسن بن حذيفة بن بدر فنزل على ابن أخي الحر بن قيس بن حزم وكان من يريد ابنه عمر وكان القرآن ما أصحاب مجلس عمر يعني علماء مرادي ها وبشر يقولون كان وشراب فقال ولد ابن أخيه أقرأ مقدم إذا أقرأنا من أعلم غشت إذا ندود جل بقيت التراجع شابه يا ابن أخي هل لك وجه لنا على الأمير فتستأذنني عليه فقال أستأذن لك عليه قال ابن عباس فاستأذن عليه فلما دخل قال يا ابن الخطاب والله ما أخذنا الجد وما تخلق بين ابن أخيه فغسل عمر حتى أحمد بأي قبيل فقال الحمد يا أمير المؤمنين إن الله قال النبي صلى الله عليه وسلم وزن أخوه بن عمر فأرجى للجاهلين وإن هذا من الجاهلين فوالله ما جاوزه حين تلاها عليه وكان وقافا عند كتاب الله لمناسبة الدباب وقافا جبوا بدريدا عملت مراد فورا بعملكم تجاوز بيت بالخانة كاو شابه به قال حدثنا عبد الله وسلم عليه عن هشام بن عمر عن بعد بدر من أنس بن أبي بكر رضي الله عنه ومن أقل ذلك وشرع
حدث الشمس والناس قيام وهي قائمة تصلي فقلت وللناس فأشار بيدي على السماء فقال سبحان الله بكل ذات قال بالحسن نعم ولما صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حمد الله وأثنى عليه ثم قال ما من شيء نبره إلا وقد رأيته بمقام هذا أن جنته النار ويوحي إلي أنكم تمترون بالقبور قريب من الدجال فمن والمسلم لا أدري أي ذلك قالت أسمع فيقول محمد وجاءنا بالبينات فأجرنا وآمنا فيقول كنا مسلمين جاءنا بالبينات مراتنا واضحة دلائل أحكامات دين فأجبنا من اتباع وآمنا أجبنا مناسبة اتباع بغمبر اتباع شوها فيقال لما صالحنا لنا أنك أبي المرضى فلا أدري أي ذلك قال أسمع ويقول لا أدري سمعت الناس يقولون شيئا فقلته وبه قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك بن سنان عن النبي هريرة رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال دعوني ما تركتكم إن ذلك من كان قبلكم سؤالهم واختلافهم على الأنبياء فإذا رأيتم ما شيء فاجتنبوه إذا أمرتم بأمر قلتم فيه من باب ما يكره من جلد السؤال اتباع آداب ترتخي آداب سري آداب جلد تبوسنا مكوا جلد تبوسنا مكوا بس مختصر خب بعد سرير سعودي يوشي پسې تاسو يوشي پسې تاسو لکه بني اسرائيل کې د موسی عليه السلام تاسو بواله نه رسول الله مبارک فرمایي چې کومه وای مالا کړو دي کار وکړي دوغه وسنګ یو جوتی و یو کني او رنگ وسنګ یو د خدي ورپسې قوانه نه نسي مصیبت یو هلکه نو بس بیا په عام او حرام شو د دوی د سوال د وجه نه عام او څه حرام شو نو دا کول دا نقصان دي کنه نو دا څنګه کې باندې سړی ته پوښتنه ډېر مکاوه او چې دا وی تهجد د شپې پاسه وکا دا تاسو کا څو رکعات وکړه بس یو اته رکعات کاوه او دا بس دا تهجد بس ما سبا دې په وسونه مخکې کوم او کوم صورتونه په پکې وایم او دوه پسې په پکې له کوم په پکې نه کوم او خدای ځان سره چې په تهجد له پاسه کول کم کنه او په دا تهجد په وجه ما کوم نه کوم او دا جما په دې باندې کوم کولستو وکوم تاسو خبرې بازو د خبرې څه ضرورت دی زه یو ځل په خوا په ما د خپل کلی د جمعه ته بعد خېلو کدی کې ما امامتي کوله نو یو ځل دا وایي بوډا بابا سمړ دی نو ولا نو تسبیح وسره دی او تاسو نه غلې ما ته کوي ما ته وی مولوی صاحب تا تقریر مور ما خیر بیگا خدای پاس علماء تهجد مې وکړ او رکعات مې وکړ مې شکر الحمدلله خدای توفیق درکې بیا دې ته او چې بل ورځ بیا تا ولاړ په ما خدای خدای له بل شپه کړو او دوه چې دا مونږ څو رکعات دي ما ته پورې کوه ما خیر چې بل ورځ بیا تا ولاړ یره چې په ما خو بل شپه خدای په فضل کړو پاسې دې ما او چې دا بس بیا تاسو بل بیا تا ولاړ یره چې په ما خو بل شپه خدای په خدای قرآن ته وګورئ چې بیا پانسي سړی په تیر کې چې تاسو په نظر د دوه رکعات لري موږ په مخه نشته چې په دې زمو په بل شپه پاسې دې موږ په غیر اعظم هم په بل پاسې دې په دې زمو په بل شپه دوه رکعات لري په جون کې سړی چې موږ په مخه نشته تاسو کې نه په پاسه مې بیا په توقع کې مې تاسو ته چې اوس خدای ته یو ځل وکړ نو تهجد کنه نو دا پای سړی چې کنه د تسبیح او سره دې موږ ویني چې په بدل تسبیح او باسي باندې دې نه راځي کوي نو دا پدې چې د مولیان پدې خبره ده موږ خوشالي کو د خلکو په لین کوونه وریا سره پاره کې نو حاصل د خبره د علي مولانا صاحب چې دا ډېر تاسو پکوا او تاسو کا په یو کوم کې پګار وکړو ها دا د پولاړو کوم کې پناستو په دې دیګو کوم په بامباو کوم او په کوم په تاسو نو څه خبره دا دې تاسو نه څنګه صدر تاسو لري کې څنګه نه څه خبره دا ورته سي بچته زما کې دا لا دا کور ولا لري اته وجه دا چې دا ټول کار د کور ولا مال پاتې یو او سيزونه نه لوري الله پاک دې ډېر زیات پوجا ما جوړ نه دي نه راوړل ما سبا کې وینا نه ما جوړ ولا په ما جوړ ولا په ټولې ځاګانو کې څه حاله نه جاناته مقتدیانو نه
راوړي دي مامي تاسو استاد دی وای استاد بیا درناش باندې استاد وایم یا لاله چې په ګوره پکې ګما یو سره یو کنه یاره نه وې ما من كثرة فوتات الجمعات اللي ولد كنا بذات إمام جمعات سم زبردست جمعات اللي ولد ها ننا أقول فنادي وذا جمعات اللي ولد والبس إيشا هذا كمان ترولا باجولا أنتر جنگه أنت وسكوا وين وذا باجولا أنت وسكي نبدي بقي خليك دور بس إيشا باب ما يقرأ من كثرة السؤال يا الله نقول السؤال كل شيء كل سؤالنا ما بس سؤالنا بل سر وتكلف ما لا يعنيه تكلف ده أغسل تتعلى فائدة نظر كه تكلف مثال بدل كمان नहीं लगाने मिसाल बदल कमा पैदल बदल कोई आगा सदा खाजिम लारे पैगंबर रोरे पैगंबर जुएम पैगंबर हावने पैगंबर सफेद इस्माइल अलैहिस्सलाम दा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कपड़ा डाला तो वो खिंचाव पड़े सफेद पैदल से दबे के था बाहर कुल्लम सोना कदे सोना उगते माता सफेद موسی علیہ السلام جو بحر قلزم تیرے دا سونا ٹیم کے وڑے دلے دے نسبت سفید لیکن داسے نسبت تا پوسونا کاوا سفید دا موسی دا قمر سونا نسا خبر سفید دا موسی علیہ السلام و دا حارون ہم نمبر وقت سمر پاس علاوہ نسا خبر فیدہ پر کس دا بڑی اموروں کی امہات المومنین امرون سونا سفید ذکر چاہتا ہے استاد سے کتاب کو کا تو تعالی دا زیادت لپاره دا افاده لپاره دا څه یو پیدا درکینو ټیک خبره ده لیکن دا تاسو نه مکوا ما د تمخ کې ویډیو چې په غلوطات نه معنا شوی دا یا سړي نه رسول الله صلی الله علیه وسلم غلوطات دي ها څه ته ویل کېږي چې استاد پر کول دی غلط یا وفا تعنتی ځان لوی حساب ول تکبری بے فائدې تاسو نه دي رمضان ساتي وخت بدای کېږي لا تاسو ونه شاید تبت لكم تصفا ابا باندې کې اوسه کله ته ولې بځکه خمس سال بدل کوم د حدیث برانا کې چې ویل الله علی الناس حج البيت من استطاع الیه سبیلا فی کل عام نو پیغمبر مبارک فرمایلی چې نعم بیا مخاطب هر کار ته کولی شي چې بس وی وی چې الله انا حج البيت او رسول الله مبارک د تلیو لري هر کار مطلب پوسو نه کوي اسنه چې الله پاک هو چې دوی جوړ هر کار وخت راځي پر دې کوي بیا به څنګه دا څنګه د استاد نه تاسو کوي او چې کوم ضروری اوس پسوې ما چې غیر ضروري تاسو باندې کوي دې لپاره تاسو ته کې استاد را پړ کوي دې لپاره تاسو ته کې چې زما د علم اظهار راشي دې لپاره تاسو ته کې چې کوم سوالاتو کې څه فائدہ نه لا یعنی هغه به تاسو نه کوي سبا خبره شو نو دې کې ځکه وایي چې پیغمبر اتباع کوا علماء ته تاسو کوا او د آداب او خیال ساته ورپسې انشاء الله وبه قال حدثنا عبد الله بن يزيد القمري قال حدثنا سعيد قال حدثني عقيل بن شهاب بن عمرو بن سعد بن ابي وقاص النبي رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان اعظم المسلمين جرما ما سنا شيء لم يحرم وحرم من اجل مسألته چې بني اسرائيل عام او حرام شو خاصه په فرض شو دړي رسولانو د وجینا اگر دا مو تکي دا په پیغمبر سره تعلق لري اوس خو حلال او حرام مونږ نشو کولی ورپسې ښه وبه قال حدثنا اسحاق قال اخبرنا قال حدثنا وائل قال حدثنا موسى بن عبد الله سمع ابن حدثنا مسلم بن سعيد عن زيد بن ثابت رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ حجرة بالبدر من حصير وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها لياليها حتى اجتمع اليه ناس ثم بقى وصيته ليتوضا وانه قد نام فجعل بعضهم من نحن ليخرج اليه فقال ما زال بكم الذي رايت من رسولكم حتى اشهد ان يكتب عليكم ولا كتب عليكم ما كنتم به فصلوا ايها الناس کوڑی کې میرا سوا نوی لیکيږي دا خدای کمال ده پیزو تاسو کمال راغله پیزو نه لکه مروت والا
Marwatian mesam barabar kali. Atau ke marwatian setakan. Sam me barabar kali. Marwatian tak kira udah ke marwatian harus pada kagat rawlo. Pipai das satu ke dalam udah itu mungkin marwatian. Abi dulu sadar udah ke. Kal dia udah. No agak ziarah berapa. No mai kharat apa terjadi ziarah kalau sudah ziarah. No padi masa udah mukarram. Akhir lazim sabti. Zagul lazim nahir lazim jafna. Biar kita mukarram kali. No itu muhtamin saya wujud ziarah kalau garim pamulu. Benar jafna maka mukarram. Benar mukarram kali. Umay pastan tasu ziarah padi mukarram kerja sebagian. Kuisi berkabar. No marwatian no amin. Orang betul biar membawi waris. Betul marwatian musyar mol. Bisa tamaklah. Nuyok kat udah ada yang nanya kebrat rawan atas ini. Macam ini saja. Mesra, kita ada orang baru. Lama nama. Jadi apa yang nak boleh berpakam. Baru tu. Mereka si pemandang aja kata mereka ni berdebat patah. Marwatian baru seru nak kata kiri. Dah sebenarnya dikiri jalan baru. Tul marwatnya. Ziarah baru duduk kau jadi ni apa baru duduk kau. Mantap jadi begini kan. Udah sekarang ada dia. Betul marwatian tak sudah bekar orang tu. Berbahasa tak sudah dia ni. Kemarin tak sudah. Berbahasa. فإنها أحسن صلاة المرء في بيته من الصلاة المكتوبة وبه قال حدثنا وبه قال حدثنا يوسف بن موسى قال قال حدثنا موسى وقال قرينا يقول تعالى بقول تعالى موسى الأشعري رضي الله عنه قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أشياء كرهها فلما أكثروا عليه المسجد غضب وقال سلوني فقام رجل فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي قال أبوك حذافة من أبي سفيان تلك پیغمبر مطابق و شریعت مطابق خبر وکړه چې الولد بالفراش سیدا خبره خو که چرته بالفرض غلطی شوی او اصل صاحب د مطفی د توخه نو بیا غلط شوی به غلط شوی ورپسې ځه ثم قام فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبوك سالم من أبيره بس پیغمبر قاعده خو نه کنه چې الولد بالفراش وللآخر الحجر دغه چې بخل په سلام راغی نو بیا به ورته بل لاري مولى شيبة فلما رأى عمر ما بوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنا نتوب إلى الله وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عماد قال حدثنا عبد الملك بن مروان كاتب المغيرة بن شعبة قال كتب معاوية بن المغيرة اكتب إلي ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فكتب إلي إن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في دبر كل صلاة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع الجد منك الجد وكتب إليه إنه كان ينادي وقال وكثرة السؤال ورد تقولون كاول جابه وإساعة المال وكان ينام بالمال وهذه البنات ومن الواجب قال الله بلا كان إذا مسائل تقوس مكا وبيزايا بضرورة تقوس بس تقوس والبس إشاء كانوا يقولون بناتهم بالجاهلية وحرم الله ذلك وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد ثابت عن أنس رضي الله عنه قال كنا عند عمر فقال نهينا عن التكلف يوشي در باندې الله لازم کړی نه دی او تکلفات کې او تاسو نه کې هغه مکوا بیزای په ځان باندې یو ځان مکلف کول تکلف تفعل دا معنا دي بس الله د رخصت درک په عمل کاوه تاسو نه مکوا زیات شابه وبه قال حدثنا من يمان قال اخبرنا شيخ النصري قال حدثنا محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا عمر بن سوري قال اخبرنا انس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم خرج حين ساقت الشمس فصلى الظهر فلما قال عن بل فذكر الساعه وذكر ان ما بين يديه امور القوما ثم قال من احب ان يسرع عن شيء فليسرع فوالله لا تسالوني عن شيء الا اخبرتكم به ما كنت في مقامي هذا قال الناس فاثر الناس البكاء وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سالوني فقال انس فقام اليه فرجل فقال اين مدخلي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النار فقام عبد الله بن حذيفه فقال النبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ابوك حذيفه قال ثم ادرى ان يقول سالوني سالوني بارك عمر على ركبتي فقال ربنا بالله رب بالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا قال فسد رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قال عمر ذلك ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم ولا والذي نفسي بيده لقد ولدت
يقول بيوم هذا القيد وانا اصلي ولما راكني وفي الخير والشر وبه قال حدثني محمد بن رحمه قال اخبرنا روح قال حدثنا شعبة قال اخبرني موسى بن انس قال سمعت انس بن مالك رضي الله عنه قال رجل يا نبي الله صلى الله عليه وسلم والنبي قال كنت فلان نزلت على الله يا ايها الذين امنوا تصلون شهيدا لكم تسوكم الايه وبه قال حدثنا الحسن بن سباي قال حدثنا شعبة قال حدثنا وقال عبد الله بن عبد الرحمن قال سمعت انس بن مالك رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبقى الناس اذا سالوا عن الله خلق كل شيء فمن خلق الله وبه قال حدثنا محمد بن عبيد بن قال حدثنا عيسى بن يونس النمشي عن ابراهيم القداني بن مسعود رضي الله عنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في حرس بالمدينه ولد وكان عاصم ونبي بن من يوم فقال بعضهم صلوا عليه وقال بعضهم لا تصلوا لا يسمعوا ما تكرهون فقال لي فقال يا ابا القاسم صلى الله عليه وسلم اخبرنا عن الروح فقام ساعه ينظروا ضرورت کرے دیتا بہت بداية تپوس کو دی کیسا روح سچے دی نفس سچے دی سے ضرورت ہے بس روح یودا سچے دی کہ پستر گناہ کاری رسول الله مبارک جواب ورکولی شو دا بیویلو کہ جسم لطیف صار في البدن له تعلق بالبدن تعلق التدبير والتصرف دا پیغمبر مبارک جواب خدا جواب نہ کرتا بیا بیوی کہ خدا کب دے پروت دے او دا تلقو خواهی کنا نو سوئی قول الروح من امر ربی ما دو معنی کڑوی من عالم امر رب عالم امر سر تعلق لري عالم خلق سر تعلق نلري یا امر من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا تجد ادراک علم ساسو نشتا دور پر بسیجا فعرضت أنه يوحى لي فدخلت وأنا أتصل الروح ثم قال يسألونك كل الروح من أمر ربي باب الكتاب يقال النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان بن الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنه قال اتخذ النبي صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب واتخذ الناس خواتما من ذهب فقال النبي صلى الله عليه وسلم إني اتخذت خاتما من ذهب فنبذه وقال إني لن ألبسه أبدا فنبذ الناس خواتمهم وهم يكرهون من التعقب والتنازل والغلو في الدين والبدع لقوله يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تكونوا الله تعمق جوروانی تاوی جوروانی سے تاویلی کی گی مانا گوڑا دا یو مثال در موما چی آسان شی یو انسان دا چی آغا بیمار دے او شریعت اغلا تیمم جائز کرے دے او دی تعمقات کی ندباو دس یا یو انسان دا بیمار دے شریعت اغلا کفارہ جائز کرے دا چی تا بیمار ہے اڑا میں کفارہ ورکوا نخا مخارو جنیسا دا تعمق شو یا سو میں مثال دے پیغمبر مبارک در طویل میں نیسا تو ویلے دے خامخات و مخلوطاش او تنازع تو استاذ سرا یو بل میں اس کے کپڑے نقصان دے یو بسر نے داکھا کما شاگردان اکثر یو مسئلہ کئی بلبلہ کئی مال راشد زوتے ہیں پورا دا دا تحقیق دا تحقیق بری دے میں کون جائے رہی کتانے او تفوسو کی کتاب خدا مسئلہ تا سے اکلا او فلان کے خدا سے ہوئی بیرون دا غدا اخبر تحقیق کو یا معلم دے زمان تحقیق لکہ ہو دے پہ دوارا سرکی ناس تو شریکہ بے کو بیا بے شریکہ کو با گورو یا با غمان کوئی کی زمان خبرہ پرے دما یا بیدن کوئی کمان خبرہ پرے لیکن سنہ کوئی خبرہ لیکن کہ پا پیسکوپ پا دے معلم یو مسئلہ ورکی دا بلو پا دے کون خل انا کولی دا شایستا خبرہ والے نہیں دا حالف دے دا اخبر تحقیق وی دما پا ذہن کے دا مسئلہ تاثرہ دا اخبر جان عالم نے کتاب بے کہتے لکھے تو خبر نہیں تا شایستہ خبر اب ہم کو شایست نو تنازو او جگر یو بل سرا دا دین تا نقصان تا سائی خلق پا علماء بے اعتماد کی گی او غلو فی الدین میں دا توسو بے او دا تعمق او غلو تقریبا یو شے دے او تعمق دا علم سر تعلق داری او غلو دا عمل سر تعلق داری تعمق کیا سر تعلق داری دیر جوروالی تقدیر کے لگئے اللہ پر صفاتوں کے لگئے ضرورت سدے سبب دا گمراہ بجے گردی او بیتا خودی ہوئے جمع دا بیدعات کا تفسیر میں بکے بیرے دے یا اہل الكتاب لا تغلو فی دینکم فدین کے غلو مت کروے تاسو کوئی شے مخبر کہ کم مرخصات کی باغی عمل ہو گئے نو حکم یواز یقیتا ہے او قرآن پہ انکار نو کہ دم دپارا حجت شو ولا تقولوا على الله الا الحق ولوسا علماء توسوي على تعمق ما حکم کے کہ اللہ فزاد کی خبر کرے والله لنونا وزوی و فلان و فلان ضرورت ہے خبر وسدی والفسيشا وبه قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا جابر قال اخبرنا عمر بن سوريا عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تواصلوا قال انك تواصلوا قال اني لست مثلكم اني امرت من ربي ويسقيني فربي ادعو عن اليسار وقال ولما وصل به النبي صلى الله عليه وسلم اذا الطويل وين جاء النبي صلى الله
ضرورت شو الله خوشاله وين والله باغ سيس خوشالي کې پیغمبر یې ته پیغمبر مکه وستان خیر وخت اور بس ايش ثم رأوا الهلال وقال النبي صلى الله عليه وسلم ودخل الهلال الذي تبوك المنكر معهم وبه قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي قال حدثنا وشب قال حدثني ابراهيم التيمي قال حدثني ابي قال حدثنا علي رضي الله عنه على منبر من اجر وعلي سيف به صحيفه معلقه فقال والله ما عندنا من كتاب نقرا يقرا الا كتاب الله ما في هذه صحيفتي فنشرها فاذا فيها اسناد الابن واذا فيها المدينه حرم من غير الا كذب وناقض فيها احدث عليه لعنه الله والملائكه والناس بين لا يقبل الله من صلاه ولا عدل حدث فيها حدثت هذا كما خبرك حديث الشبه جبل أكو أرض الجناد في مدينة جبل دوم نبي الجناد يا مدينة أرض السنة جمعة الجناد يوم لين ده مدينة جكم شيء خورج خلق في الدين جمان كاي لو كتار تبين اختيار كذا خورج بعدين خلق الدين جمان كي هذا كل شيء خبر زمان خلال شهر وإذا في ذمة المسلمين واحدة يصحبها ومن أخبر مسلم علينا الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل الله من صرف ولا عدل وإذا في من والاقهم بغير إثم وليف علينا الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل الله من صرف ولا عدلا وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا بشر قال حدثنا مسلم بن مسلم قالت عائشة رضي الله عنها وعنه صنع النبي صلى الله عليه وسلم عشان ترخذ فيه جليسا فبتا سفرمدار کې نه لسه خیر په سفر کې مين سه وتنزه عن مقام یادی نسوي اولئک العصاة وي کنا ليس من البر الصيام في السفر وي کنا دتا دا نه کوي کنا دا تعمق عمق جوروالي ته وي یو شي کې انتها ته رسیدل ما وی چې هغه علم سره تعلق دی ها او ډېر خلک نن سبا په صفاتو د باري تعالی کې لګیا ضرورت څه دی قران فیصله کړی دا چې د متشابهات کې ګوت مو ہے اما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء لګیا او کتابه چې خدای ارض موجود کټلان نه دي چې خدای ارض موجود نو په لټرین کې هم دي آیادن بالله ورته کا دوست خدای په شان کې ګستاخی ولې کې چې څوک وی هر ځای موجود دي او ټکی وسره وای چې کما یلی په بشان اما اقل دلته کار نه کوي چې ارض موجود کېدل خو دي خو په کم کیفیت او په کومه کون هدیدنا زبو سره ارض کې وجود ویم خو هغه وجود چې د الله تنقیس را نشي بس دا ټول ته وته دا خو په تابع اعتراض کوم چې الله تعالی په عرش باندې دی نو عرش محیط دی وای سماوات ټول محیط دي کنه دي عرش دې راکا محیط دی امریکا د ځمکې پاره سره بلاندې سره ماته ساري یو سړي میسج د امریکای نه وکړ وی چې دا غلې دا سب بچي بیمار دي دعا وکړه تاسو مو کې چې الله ولا صحت ورکړي نو ماته وی چې دغه تک په اوس بنور خدلی او دې تاسو نور پرې اوس ما سپورتان وی ساره مې نه بچي پرېشن تاسو به شپې ما نه دعا کې بچي نن وسې دي الله دې ولا پرېشن کامیاب کړي هغه د مکه په بل سره عرش انت حقيق وذوق الله دلت عرش تفاصيل تسوق في عرش انت سليم انت سليم رساله كلها تشاهد بالله ازمکه انا سدنان نادي عرش تکم تاسو مثال باندې کوئ لکه دا ځکه ولا بل او دا ټول چت او دیوالونه ټول عرش تا نو چې الله په عرش ته نو دلته چې تا ولاړې نو دلته عرش په دې لاندې ورته اعتراض اغه راځي څه ضرورت چې بیا دې کوم تاسو د کوی د لپاره باندې مثال ده چې یو استاد تاسو ته یو خبره کوي تاسو د کوی د لپاره نو تاسو دا مو وایي بس اما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه بس الله په قرآن شریف کې دا د کوم صفات ثابت کړي دي ټول نومن دا نه د ارث د پاسه ثابت کړي منوي نه کیف معلوم دي نه ګونه معنی سمانا چې خدای په عادت بالله په ارث د پاسه دي نو خدای په مدور دي سم عادت نه کوئی کمایا خدای پاک وی معکم بس صفات بلا کې او بلا کون هدي خدای پاک وی تاسو سره الله پاک وی تاسو سره زو اقرب به من قحب للوريد متو په علم او قدرت او قبل چې تعبیر کوي کې بس الله هر چې کوم صفات دا الله ثابت کړی دي زیوت نه معطل کوم زبګه اس تعویل نه کوما نه کیف ما تمالک دي نه ګنها او دا ایمان چې سبحانه وتعالى د عیوب له منزه دي خبر خلاص څنګه پازه وسره کتابونه پکې لیکي او څو مناظرو بازار کړی دي ضرورت لري صبر سره ورپسې شاه خبر هزار بعض علماء قرآن غریبانه مجبور شي کدي په مناظره کوي دي مجبور شي چې دې پکې کتاب لیکي هغه وجه دا چې هغه نور لګیا دي بيد اعتراض
تحصلون ضرورت اشترى تعمقات والبسيشة. وبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم عن الله واستعانه ثم قال ما باله قوم تنزهون عن شيء نصرهم والله اني لاعلم بالله واشهدهم له خشيه. وبه قال حدثنا محمد بن قال قال اخبرنا وكلنا في النور عن النبي ولد قال كان خيرا ان يهلك ابو بكر وعمر لما قدم على النبي صلى الله عليه وسلم ولد بن اشار احدهما بالاقرع بن حابس الحزني اخي بني مجاهد واشار اخر بغيره فقال ابو بكر وعمر انما اردت خلافي فقال عمر ما اردت خلافي فقال نوزور پاک به خبر شو ده مناسبت شو تو جو استاد نے یہ ودن خبروں کی تو تعمقات مکوا علوم مکوا مخالفت مکوا بس عمل کوا ہاں فارتبعت اصواتهما عن النبي صلى الله عليه وسلم يا ايها الذين امنوا ترفعوا اصواتكم وصوت النبي الى قوله يعظمون وقال ابن ابي بكر قال ابن الزبير فكان عمر بعد ولم يكن ذاك عن ابي ابا بكر اذا حدث النبي صلى الله عليه وسلم بحديث حدثه كاخي السيران لم يسمعوا حتى يستفهموا وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن هشام وقال ابي انا اشهد من المؤمنين رضي الله عنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في مرضه مراد بكر بل يسلم الناس ہمارا رستنی حدیث ہوئے دمک کی لنا فاتش والا کے ذلوس فرارا كم دا هو الى ما خير وردنوهم محمد بن مقاتل هو وبه قال حدثنا محمد بن قال قال اخبرنا وكلنا في نور من علي بن ابي مالك قال كان الخير وانا الى ابو بكر وعمر لما قدم على النبي صلى الله عليه وسلم وارتمني من اشار احدهما بالاقرب من حابس الحزني اخي بني مجاهد واشار الاخر بغيره فقال ابو بكر وعمر انما ارد خلافي فقال سبت نبا يتنازل قصد وزيو بس اختلاف ندي وربس يجري مناسبات جوام فقال عمر ما رد خلافه وارتمت اصواتهم بعد النبي صلى الله عليه وسلم قال يا ايها الذين امنوا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي الى قوله يعظمون وقال ابن ابي بكر قال ابن الزبير فكان عمر قال ولم يذكر ذلك عن ابي ابا بكر اذا حدث النبي صلى الله عليه وسلم بحديث حدثه كافي السيران لم يذكر عليه وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن هشام وقال ابي انا اشهد من المؤمنين رضي الله عنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في مرضه وهو من يصلي بالناس قال اشهد ان ابا بكر اذا قام بمقامك لم يسمع الناس من البكاء امر ما فليصلي فقال امر بكر فليصلي الناس القراءة من البكاء امر عمر لیکن بھی کہنا بار بار رجوع کی ضرورت ہے بار بار رجوع کے لیے مناسبت جو ہاں فقال عائشة قلت لحفظ تقول ان ابا بكر اذا قام بمقامك لم يسمع الناس من البكاء فامر فليصلي بالناس فقالت حفظة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنا نترك صواحب يوسف امر ابا بكر فليصلي للناس فقال حفظة عائشة ما كنت ليوسف منك خيرا وبه قال حدثنا پیغمبر علیہ السلام نے نبی ذات اکرمہ وبه قال حدثنا ادم قال حدثنا محمد بن رحمن بن يزيد قال حدثنا الهوني وصل بن سعد بن سعيد رضي الله عنه قال جاء من عاصم بن عدي قال رايت رجلا وجد عليه رجلا فيقول ونقول له به صلي يا عاصم رسول الله صلى الله عليه وسلم وسأله بكر النبي صلى الله عليه وسلم وسائل وعبا ورجع عاصم فاخبره ان النبي صلى الله عليه وسلم كان المسائل فقال ومنه والله ياتي ان النبي صلى الله عليه وسلم فجاء وقد انزل الله القران قد يحسن فقال له قد انزل الله فيكم قران بدعوا فتقدم فتلاعنا فقال عمر كتبت عني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عاصم خلف رستو يعني دا قد تلونا بس عمر لا دا غرالي دا عمر ها فقال ما ولم يأمره النبي صلى الله عليه وسلم ورد تفوزنا كون نو ضرورت سوچ دي کہ تفوزنا کے نو بگے مبتلا کنا او سیو لگنا کہ ما ولید کنا پر تور به پپلنو نو اپنے او به بگے شو ببراء غير السنة في المتلاعنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم ضرب إن جاء به أحمر فسويد من دوحانة ولا أمره إلا قد كذبا وإن جاء به صنعان فقيدني بلا أحسن إلا قد سوقاني فجاء به على الأمر المكروه وبه قال حدثنا عبد الله بن وقال حدثني ليس قال حدثني يقول من شام قال أخبرني مالك بن نصر النصري وكان محمد بن جبير بن ذكر لي ذكر من ذلك فدخلت على أمانة أن المسألة فقال إن درك حتى أخبرنا عمر أتاه حاجم يقول قال هل لك في وصفان عبد الرحمن والزبير وصعد يسجن قال رب دخلوا فسلموا وجلسوا قال هل لك في علي وعباس فسجن وقال العباس من منيت بيننا وبين ظالمي وبين صالحي استبا فقال الله سبحانه وصوم يا من مجھے ابو پیغمبر مبارک خبر ہے ابو بکر تدوی عمر یودن میں تدوی نبی ضرورت ہے اور بس يقول بينهما ورحمه احدهما من الاخر فقال ايديني واشهدكم بالله الذي بيني دخل السماء والارض حتى نقول ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان رسول الله تركنا صدقه يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه قال رب قال ذلك بكر عمر وعلى علي وعباس فقال اشهدكم بالله الرحمن ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك قال نعم قال عمر فاني محدثكم عن الامر ان الله قد كان خسر رسوله صلى الله عليه وسلم بهذا المال بشيء لم يوفي احد غيره قال اللهم افضل الله على رسول منكم وجب علي الله فكان هذه قاعده من رسول الله صلى الله عليه وسلم والله تحت زادونكم ولا يزداد عليكم وقرأتكم وابتها فيكم حتى بقي من هذا المال وكان النبي صلى الله عليه وسلم قال عليه لقد اسمعت من هذا المال وجعل مال الله من النبي صلى الله
وأنت مع حيلة بقبل على علي وعباس تقوم على أنه بكر بهكذا والله يعلم أنه في صدق بار راشد طيب من الحق ثم توفى الله وبكر وقلت أن ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم بكر بقبل ثم سنتين عمل بها كما عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم بكر ثم جئت معي وكلمة على كلمة واحدة أمركما جميعا جئتني تسألني نصيبك من ابن أخيك والثاني هذا يسألني نصيب امرأته من أبيها فقلت إن شئت ما تفعل إليكما حتى أن عليكم عهد الله من تقول رماني بها بما عمل به رسول الله صلى الله عليه وسلم وبما عمل فيها أبو بكر وبما عملت فيها منذ ولدها وإلا فلا تكلمان فيها فكل ما يدفع إلينا بذلك وتبعض إليك بذلك ونشرك بالله يتبعض ما إليهما بذلك قال فقلت نعم قال على علي وعباس فقال أشركما بالله يتبعضها إليكما بذلك قال نعم قال فقلت لسان مني قضاء غير ذلك فهو الذي بإذنه تقوم السماء ولا تلاقي فيها قضاء غير ذلك حتى تقوم الساعة فإن عجزتم عنهما فتبعها إلي فلا أنبئكما باب إثم من آوى محدثا من وقر صاحب بدعة فقد أعان على هدم الإسلام ولم يأتي دا توقيرك نخلق وتراجيكي مسألة تبوزونك اتباعك رول خلق بدعات وكسر شيء رواه علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عاصم بن الله اسنا حرب رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أن ما ملكت ما بين كذا إلى كذا لا يقوش ومن أحدث بها ومدينة كنيها والملائكة والناس من قال عاصم أخبرني موسى بن أنس أنه قال الله محدثا ولدا ومدينة كي أخمان توي أو أسم بدعة خلاف السنة ما تاسو تهم زمان بدعة كده خبري كده دي يوزر يتبعها يوم بدعة السنة خلاف دوم سشيء ده بلدا يتاد الدين مكمل اليوم أكمل اليوم مكمل أو دريم سلي دريم تازان شارعك ستا خبر ده او ته خلق ته نو دا نه شارع جوړ کړو شارع خو د پیغمبر مبارک مونږه پکې دا علماء اختلاف دي چې شارع حقیقتا دې کوم څومره خطرناک او سلورم سګيري ضرورت دا چې ته کوم څه بلاد دي جوړ کړو خلق ته وې چې اتباع کوا نو ګور ستا قول دی او ته به چې دا پیغمبر قول خپل قول ته وحي وایي د پیغمبر قول وایي تخرج به مضمون شي بدعه او دا رسم د بدعت پر باندې تکړه او دا مې ویل چې بدعت حسن او صحیح د تقسیم قبلی او کنه دو تعریف مې کړو مې کړه یو تعریف له تقسیم قبلی قبل تعریف او نور مې ویل چې مقاصد کې احداث بدعت وایي با وسایلو کې انتزاعي امور کې هغه ته بدعت نه ویل کېږي لبس په کومه راځي